أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد فقد قال سبحانه وتعالى في كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. صلوات. ډیره سخته شپارونه ده، علماء موجود دي، بالخصوص جناب حجت الاسلام والمسلمین آقای اما ظاهری حفظه الله دمو که درمان پیش نماز آقا هم موجود ده. دوی نزد اول موافی غالم خدیر خوان سمخ کی دین سزم تلی بیان کم. دا عظیم زوی د کسوی دا قومی منبڑا چه جوڑش ولا مغاس تعمیراتو تا احتیاج لري. سانگتا وسا عظیم مسجد دا مرکز ده، مرکز نقطه اجتماع ده دمو متاسبان ده طولو نی واجب ده چه ایدی تعمیراتو که دو ده و زوین نجوڑیگی بهاری و زوین مدد نشتا. داند غریب جز عوام اندغو کرمیوالو اندغو خلقو کمک سره دا غوی دسی نوی چه تا یو مختا چپیڑا دیر کی بلاو توانسی چه بلاو ہے مو بیا دسی قومانه یو نا مو باندی چه چوز ظلم کولو مو خو چوز ظلم نده کڑه خواندم مرکز امام باڑو و اندام مرکز جماعت و بیا مدخنتا دسی چپیڑا ویر که تا تاریخ کی یادوی نه دغ مرکز تقویت دغ امام باڑی جوڑاول دغ مسجد جوڑاول دا ما و تاباندی واجب ده چه دسی ارمیشا حساور کی واغلو چه زمانی چیختانو نرزی و گرزیگی. یو بل صلوات مولانا می باندې واسطه وي. سخت اوریزه د ډیر خوان سره مخام ته سخت شپه روانه دی. زه ډیر مختصر ټیم کې ډیر خوان سي واوره. زه وته د نجف چختان منو ما و تا فخر داده چه مولا امیر المؤمنین پیروکاریو. مولانا پختنه وشوا مولا تا افضالی که ادم پیغمبر، مولا تا افضالی که ادم پیغمبر. مولا دو تیایی د دنیا مسلمانانو کتابو کی ده. مولانا پختنه وشوا تا افضالی که ادم پیغمبر. مولا تیایی ز افضالیون ویلی ویل آدم پیغمبر کله جنات کې و هغه ما نشولو څه غنم دانی ته بنه نږدې کېږي خو څه کله غنم دانی ته نږدې شولو ترک اولا وشوه انبیاونه ګناه نه کېږي نعوذ بالله ترک اولا وشوه نهغه ته حکم وشو څه ته جنات نه وځه. بی بی هوا وتله آدم پیغمبر راوتلو هغه څه غستی و خدای طرفه حکم وتوشو ویلا دو د جنات لباس دی دا و بسوی حکم وتوشو مولای ای څه زه افضل یم څه وریځو نه وریځې مدینې کې د عید ورځ وه
رسول الله بزرګوار ته بیبي راغله بیبي دو علام دو ته یا رسول الله نن مدینه کې د عید ورځ ده د ټولو بچیو نوی جمع دي امام حسن علیه السلام مولا امام حسین علیه السلام جمع نشتا یا خود بیبی دا جمله وا جبرائیل تا حکم خدای طرف وشو ویلا دا د سر رنگ جمع مولا حسین ته یوسا د شنه رنگ جمع مولا حسن ته یوسا مولا علی ای چې مو ځکه بهتر یو چې مو ته جنت نه لباس رچی نارا لگاوی دس نارا ولگاو اصلا جاب کی دنا چختان رضی و گرزیگی بیاونا پختنه کوي ته افضالی زد و درو انبیاء ذکر کوم بس ته افضالی که مصاب پیغمبر ویلا ز افضالیم ویلی یا علی موسی پیغمبر تا خدای طرف حکم شوی موسی پیغمبر لار شم مصر تا بنی اسرائیل و قوم دو خدای توحید تا دو خدای وحدانیت تا د الله وحدانیت تا دعوت کا چه الله نه علاوه بل رب نشتا موسی پیغمبر خدای دار کیویلا یا الله زی څنګه دعوت کوم ما د بنی اسرائیل و قوم نه د مصر قوم نه یو کاس مړ کړي دي د سینوي بدلا مون واخلي اغه نه لوړو ته خالق خدای وحدانیت ته دعوت کړی وي قران کې یو سلسله سوري دي یو سلسله سورو کې یو سل دیاله سورو اغه بسم الله الرحمن الرحیم ابتدا کې رغلي دي خو یو سوره ده سوره توبه نمیږي یا سوره براءت نمیږي اگه که ابتدا که بسم الله نشتا ده چه کل دا سوره راغلالا رسول الله بزرگوار چو تا دا سوره ویل کبوی نما نخلو خود چو قدمه نو خستی خدای طرف حکم و توشو آی رسول تو خدای یا پخپل لارشه یا اتاقون تا مثل لارشی اگه سوره چو تا ویل که مولا علیه ایسا ما تیراکلا ویلا مدینین روان شو مکی که ما بطال مات کرل د مشرکین و منز که مکی که ودری دلام نمولا دا نو ویلا چه کل خالق خدای وحدانیت تا دعوت کول دو خدای توحید تا دعوت کول دای نو ویلا چه زد علی مرتضان میگم دای نو ویلا چه زد امیر المؤمنین یم دای نو ویلا چه زد فاتح د خیبر یم دای نو ویلا چه سپین جنگ ما گٹلے دے دای نو ویلا چه خود کی او یا زخمونه مانی لگی دلیو سی ویلا ان الذي سمت لیومی حیدرا کما چک پیجندوی ٹک دے کنمو پیجندوی دمانی مورنما حیدری قرار علی خیدے ابن منظور دمو اهل سنت مشهور اغا چه ده کتاب لکل ده لغات لسان العرب کل ده حی لفظ باندی رچی اغا ایسا دا حی در لفظ دا حی در نما دو عربو کی نوا دو چکل مولا علی علیہ السلام دا جمله دا سڑی را خوان سواورا نن مخام تا دا مولا شپا دے دیر خوان سا یہی چه حیدر نما آغا لسان العرب آغا کلی کی لفظ حی کی یہی چه حیدر نما آغا عربو کی نوا خو کل چه مولا وشولو دو دروری جو ابو جهل آغا دا رسول اللہ بزرگوار ترنو اگر بالکل رسول الله بزرگوار دخمان ابو لهب ترو ابو لهب طویلی ابو لهب یہی زندگی ویچے تا وہ پروگرام کی دتا وایو یہی سے ابو جہل یو منگور ستلے ہو
زه ډېر ادب سره او منبري رسول دی چې هغه سبې ځنه کسان معلومول بیبي ای د مولا علي مور چې علي د درو ورځو زه راغلم علي ګهوارې کې دی هغه لسان العربو نه لیکي د اهل سنت مشهور عالم 44 جلده کتاب لیکلی دی یہی څه دا نامه عربو کې نه وه درېیمه ورځ د بیبي راغله ګهوارې کې علي ولیدلو چې هغه منګور چې ابوجهل ساتلی و علي څه کړي دي یوه ګوته یوه لاس بله ګوته د بل لاس منګره منځ کې چولی دی منګورې کله وشو کولو بیبي راغله نه هغه نه وروسته یې وویله بیبي چې ان الذي سمتني امي حیدره نن ورځې ما علي د نامه حیدر قرار کېښله بس و نبی ذکر و بس دیر خوان سره پختنه ونه وشوه چې یا علي ته افضل که ابراهیم پیغمبر ویله زه افضل یم ویله ابراهیم پیغمبر خدای درگاه کې عرض وکړو خدایا ته مردگان څنګه زنده کوي ویله ای ابراهیم پیغمبر ایمان نه لري ویله لرم لیطمئن قلبی تو دا څه زړونه مو مطمئن شي خدایا ته مردگان څنګه زنده کوي ویله خو څلور مرغه حلال کا یغه غوښه میلاو کا څلور مرغه حلال کړه یو طاووس و یو مرغوای یو روغ یو چرګ دا څلور مرغوي حلال کړل دای ویلې خواښ کړل خو واوره طاووس ځکه چې طاووس ښکلی ډېر دی خپې خرابې دي یہی چې انسان په کار دی همیشه ځواني نه وي لګیا چې همیشه عمر هغه په کورېږي اند خپلو ویښتو کې ګیرو کې کپړو کې لګیا وي طاووس غونته ځان جوړ مه کړه دویم وروغ ډېر حیادار دی همیشه هغه بد زړي رسوي یہی چې وروغ غونته مه جوړېږي چې په کورېږي پردي خلکو ته بدې خبرې رسوي چغلخوری دو ډیر بادشاہ دی ډیره غټه ګناه دی دریام مرغوای خواښ کړو ویلې چې مرغوای هر څوره هغه اوبو کې ساروي خوراک کوي مړیږي نه ډیر انسان په کار دی د نفس نه مني د خېټې نه مني نه دا انسان هغه خوراکو ته ضرورت خو نه دا څه هغه هر چی پسې ورپسې څلورم هغه چې دی هغه چرګ بس هغه رسول الله بزرګوار منبر دی ورباندې پوهېږي هغه صفتونه نه وي دا څلور مرغه حلال شول غوښه یې غره په سارې کېښله هغه چرګ جوړ شو خدای حکم سره مرغوی جوړ شو روغ جوړ شو طاووس جوړ شول لگی د سواورا کمبار دی کمبار ذکر کوي کمبار وو چوک دوشی تا زندگی وی اخیری جمله دی زنده غوانم تکریز تر شی باس یہی چه مولا ننقل کوي چه کمبار یہی چه کوفه کې ایوا وریزی باندی وادیو سلام تر اغللو مولای و قابر توادریدلو مولای و قابر توادریدلو اوالی دواره کوتا خدای دار کی الموز وکلالو ده حجات اغنه ورسته مرده تویله چو قم بیزن الله مرده پاسا دو خدای حکم سره پاسا مرده پاسی دلو دو خدای حکم سره دویم قابر تراغللو نی دواره کوتا حجات الموز وکلالو نی قم بیزن الله ویلا بلکه مرده تویله چو قم مرده پاسی دلو کمباری سمو علی پختنه وکا یا علی چرازو چه و قابر توادریدلی دواره کوتا الموز دو وکلالو بیا دو قم بیزن الله ویلا دویم قابر توادریدلی بیا دو خلی مرده تویلا چو قم مرده پاسی دلو علی دو موتعی کمبارا واورا
د خدای وحدانیت کې د خدای عبودیت کې د خدای توحید کې علی هغه ذات دی چې خدای نه علاوه بل چا ته محتاج نه دی علی هغه ذات دی کله وغواړي مردگان زنده کوي بس یوه جمله ذکر کوم مانه ورسته ایمو ګران ورور شکیر علی آقا هغه به فرمایش کوي یوه جمله درسه واوره کوفی ذکر وشو یوه جمله یایم بس کوفی کې مولا علی علیه السلام چولی کې روان دی وړ کې د مستی وایي یو یتیم ویلار دی یتیم ویلار دی ورته یې د زویه ته ولې مستی نه وایي ویلی ما پلاره شهید شوی دی مور من شتا یتیم یم ما ته د دا وړکي یایي چې موږ څه مستی مه وایه ایمو به پلار مړ شي چې یې وکړل مولا علی علیه السلام هغه وړوکی بچی ځان سیونې وللو ویله هله وړکو څه مستی وکړه ورته وایه چې ما پلار شته هغه ما پلار دی علي ما پلار دی ویې څه ومولا کوفې کې وړوکی یتیم د ځان سیونې وللو ای کاش لسم ورځې مزدګاره کله وړه بیبي خیمونه ووتله ای کاش بیا راغلی وای مولا کله څه زلجنا خیمو ته خلی راغللو د وړې بیبي لمنې ورخسته دی کله یوه طرف ته کله بل طرف ته نور څه واسې نه و کشورې صدقې کې ویر کې علي چېته وي